زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو او در پاتې شلو زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو او یا در پاتې شلو در نپستر سفر روان یم بیا بناو مزام در نپستر سفر روان یم بیا بناو مزام در نپستر سفر روان یم بیا بناو مزام ارمان بوکړی ارمانونه می در پاتې شلو ارمان بوکړی ارمانونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو هر لمحه هر لحظه می د الفت ډکوه هر لمحه هر لحظه می د الفت ډکوه هغه لحظې هغه وختونه می در پاتې شلو هغه لحظې هغه وختونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو وړ ملګري به په شان لکه ګلان ګرځېدل وړ ملګري به په شان لکه ګلان ګرځېدل وړ ملګري به په شان لکه ګلان ګرځېدل هغه چمن هغه ګلونه می در پاتې شلو هغه چمن هغه ګلونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو زدر نزما خو یادونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو ورته به ګورې تصویرونه می در پاتې شلو کله نا کله یې را اخله مطالعې کوه کله نا کله یې را اخله مطالعې کوه کله نا کله یې را اخله او مطالعې کوه کله نا کله یې را اخله مطالعې کوه واړه د علم کتابونه می در پاتې شلو
واړه د علم کتابونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو زدر نظم خو یادونه مې در پاتې شولو زدر نظم خو یادونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو په لوی سفر د فراقت مې درته تګ کړی دی په لوی سفر د فراقت مې درته تګ کړی دی هجران راغلي مجلسونه مې در پاتې شولو هجران راغلي مجلسونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو زدر نظم خو یادونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو معاویه وای درته کله کله سوچ به کوې معاویه وای کله کله درته سوچ به کوې یو څو نیمګړي شان شعرونه مې در پاتې شولو یو څو نیمګړي شان شعرونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو زدر نظم خو یادونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو ورته به ګورې تصویرونه مې در پاتې شولو